د سامسنګ شرکت خپل دوه وروستي موبایلونه ګالاکسي اس 8 او اس 8 پلس بازار ته وړاندې کوي. په نوې موبایلونو کې پخوانی منځنۍ تڼۍ نشته، شیشه یا سکرین یې نسبتا لوی دی، او یو داسې مجازي آله هم لري چې له مصنوعي ذکاوته پکې کار اخیستل کیږي. دا کار هغه وخت وشو کله چې د نوټ و ټابلیټونه تر سوځېدو وروسته بیرته بازار ته وړاندې شول. دغه نوي موبایلونه به د اپریل میاشت په پای کې بازار ته وړاندې کیږي. ښایي په جاپان کې پر لویو لارو د ډرونونو چلول په حقیقت بدل شي. دا خبره وروسته له هغه په ډاګه کیږي کله چې د توکیو الیکټریک پاور کمپنی په نامه شرکت خپل هغه پلان اعلان کړ چې غواړي هوایی فضا د الوتونکو ماشینونو لپاره خوندي کړي. دغه شرکت هڅه کوي داسې برېښنایي لارې جوړې کړي چې خپرونکي، آنلاین پلورونکي او نورې ډلې وکارولی شي. د ټیپکو شرکت وایي حساسې آلې او رادیوګانې به د څپو په مرسته ډرونونو ته لارښوونه کوي. د میلیاردونو ډالرو څښتن ایلان مسک یو داسې نوی سیستم بازار ته وړاندې کوي چې موخه یې هغې ټکنالوژۍ ته وده ورکول دي چې زموږ مغز له کمپیوټرونو سره نښلوي. دا هغه کس دی چا چې د ټیسلا په نامه د برقي موټرو شرکت او د سپیس ایکس په نامه د فضا څیړنې ماشین رامنځته کړ. راپورونه وایي دغه شرکت به داسې ټکنالوژي پر مخ بوزي چې کولی به شي په مغز کې واړه برېښنایي توکي نصب کړي. دا یو داسې تخنیک چې کولای شي د انسانانو یادښت ته وده ورکړي یا هغوی ته مصنوعي استخبارات ورزیات کړي. او څنګه کولای شو پرته له کوم سکرینه په هر ډول میز کنترولي توکي وکارو؟ ویل کیږي چې دغه آله کولای شي د ډیرو آلو کوربه شي، لکه سپیکرونه، ګروپونه او ترمامیترونه. یوازې د کاروونکو د لاسونو په ښورولو او یا پر ډیرو ساده اشارو کار کوي. دا ښایي په دې معنی وي چې ریموټونه نور په کار نشي.